هذا غير مقلد چاچ مناظره مقرر کړی دا غي نمبر دی تاسو ګورئ نیم ملاوه هو دوباره ور ملاوه تاسو ګورئ سلام مولوی صاحب خیر خیر تیلا محمد مولوی صاحب خبرې کوي جی هغه مولوی صاحب تل ور کې زور سره خبرې کوي کله بارو دی وا سن راځي سلام علیکم تیلا محمد مولوی صاحب خبرې کوي جی تیلا محمد مولوی صاحب نشته دی جی تاسو ته لمود مونږ سي دي دا اورې ما هغه سره لګي خبرې کول غواړم ما ته اوسه خبره کوي چې دا تاسو ذمہ دار کس یې او ذمہ دار زه مفتي ندیم خبرې کوم جی کمپټ والا بس چې هر ځواله خو ته مرګري والا یې ما خبره واوره زه تاسو سره خبره کوم ګوره سبا خبره واوره مناظرې د پاره څنګه تیاری کړی دی خاخه مناظره کول خو غواړئ که نه مونږ هم راغلي یو باجوړ کې یو که نه او تاسو هم داسې مسج چلیږي چې ملګري هم راغلي دي څنګه بشر ته شی پرېږده او منظر ته سوم زما د خبرې جواب راکړه ته زما خبره واوره مطلق یې او شی او پرې پرېږده او زما خبره واوره دا به یو بل ته مخامخ شو انشاءالله بیا به یو بل ته مخامخ دا ووایو خو زمونږ ستاسو په منځ کې نننۍ ته خبره واوره مړه خبره خو لږ واوره ته نننۍ ورځ زمونږ د مناظرې مقرر شوې ده که نه خو ته خبره خو واوره که نو ته خبره هم نه اورې یار ته څنګه عجیبه سړی ته څنګه ذمه دار یې زه ووایه زه به جواب درکړم دا به یو بل ته مخامخ شو وبوایو که نو په ټلیفون د مناظرې چې یو بل ته مخامخ شو ته مخامخ راځي هم نه یېرېږي او په ټلیفون د مطلقې شی شی مطلق خبره کوي خو نو ته اوس زما خبره واوره ستا مې واورېده زه اوس زما واوره ګوره باجوړ ته زه هم راغلی یم ته وایې چې ستا زما مناظرې نه هم راغلي دي راځئ بسم الله کوي که مونږ ته ځای خپل راښایي راپسې ګاړی راورېږئ د امن ذمهداري به راته صرف راکړي کومې مدرسې ته هم درغواړئ درته درځو که تاسو مونږ خپل ځای ته نشئ بوتلی زه در پسې ګاړی در لېږم پنځه مناظرین دې پکې کېنوه د امن ذمهداري په کمو الفاظو کې غواړئ درته در کومه د تراویح موضوع زمونږ او ستاسو په منځ کې مقرر ده انشاءالله ولې مخامخ به خبره وکړو دا راباجوړ خلک تاسو تیاره کې اچولی دي اوس یېره مناظرې خبره ته مړه سې بکواس کې زما نه خبرې جواب مناظره کول غواړئ نه نو بد زبانه خو ډېر یې بد زبانه دغه خو ستاسو بد زبانی مشهوره ده په دغه کې مشهور یې دغه وایه خیر دی خو زما خبره واوره زما خبره شرایطو کې تاسو له اول شرط باندې زور لګول او د ملک زی درته پته و چې هغه نه تیارېږي دغه تیره مناظرې دپاره خو دا راته ووایه چې دا په قرآن کې دي که حدیث کې دي چې د ملک په ځای کې به مناظره کوي بل ځای کې به نه کوي ما ته غوږ کېده وه ما ته ګوره د احقاق حق د پاره سړی هغه صرف د ملک ځي ته نه ځي هغه په خپله مدرسه کې هم کېږي مسجد کې هم کېږي په ګوجره کې هم کېږي که مناظرې ته تیار یې نن دار تقریبا چې دولس بجې ټایم د شل منټ او دولس بجې دي اوسه پورې هم درته انتظار وکړو دې پته نه لګي که مونږ ته راځې درته هم ځای در کومه که مونږ در غواړي ستاسې ته هم درځو چې دا مناظره وکړو دا قوم دې په غلط پیمیانو کې اچولی دي چې تراوې اتره کاتری دي شیو په لاره باندې روانې راځي چې مخامخ کینو په دلایلو سره یو بل ته خبره مخامخ کړو څنګه کومې مدرسې ته هغې کې خو زه ناست یم ته راځې نه که نه زه په مدرسه کې یم ته راشه که نه زه ناست یم بېګا راغلی یم او ته وایې مونږ نه شو درتلی دروغ وای ته
په مدرسه کې ناس یو بیګا شپه مې په مدرسه کې کړی د روغځنه کذابه څنګه څنګه چا درته ویل چې مونږ یې نشو کولی زه تا ته ویم چې ګوره زه اوس هم په هغه ځای کې ناست یم که ته هلته راځي هلته هم درته تیار یم کری نعت الله شیخ مدرسې ته مې درغواړي هلته هم درته تیار یم که ما ته بل ځای د ملک ځای ته راځي در تره ملک ځای کې ناست یم یو ځای راته وښایه زه کوم ځای ته راځي مخامخ ته نه راځي او تښتېدلی زه یم زه خو باجوړ کې یم که نه اوس ته اوس کوم ځای کې زه ته اوس ځای راوښی زه هلته درځم زه اوس خپل ځای راوښی اوس کوم ځای کې یې بریک دوا مړه مفتي صاحب بچی زه یې وښی اوس کوم ځای کې یې زه نه خبر راسره کې مخامخ اوس میلاویږي که نه میلاویږي مطلق شی بچی از تا ته تپوس کوم زه تا ته وایم په کوم ځای کې یا دې ځای راوښایه یا ما ته زه خپل ځای درښیم ما ته راشه زه د همقه مدرسه کې یمه کوم کې چې مناظره مقرر شوې ده راواوړه راځه بسم الله که پنځه کسان دي ګاډۍ زه درلیږم شل پنځه ویشت ګاډۍ کسان مه راده کوو په هغې کې کسان کښېنه او پنځه کسان دې راځئ دلته راشئ دلته په دغه قضیه کې مناظره کوو خو مخامخ راځي نو لګیا یې که بې وقوف غونده کې انسان یې ځکه خو زه درته وایم چې دغه طلا مولي صاحب ته ورکړه چا چې مونږ سره لیکل کړي دي ته پته نه لګي څه دماغي ریاض الله مولي صاحب سره تا ته هم ډاکټر شفیق نه نمبر راخیستل په کار چې ستا هم لاول علاج وکړو ښه مضبوط د هغې نه پس به بیره دی زه درته وایم چې بومې زه که نه او ته شرم نه درځي بیا هم د درګۍ نوم په خو لاخلې شرم څه ګډورې دی تاسو به سبې به یې چغې وکړي دا راته اوس مناظره کول غواړئ که نه مناظره کول غواړئ که نه مړه کمبټ پرېږده کمبټ بچی ته ته مناظره نن کول غواړئ که نه دا ګورئ دا ردیو بدزبانی ده تاسو ټول خلک دا اورئ دا ردیو بدزبانه دا ردیو مناظرین دي دی مولیان دي دا علما وایي ځان ته زما خبرې هم تاسو په آډیو باندې اورئ ددم اورئ زه دې تپوس کوم زه درته درځم یا ما ته راشي یو ته نه دي تیار دار موبایل ان دی اوس هم خبرې کوي نمبر هم تاسو وګورئ د چا نمبر دی 0302-88-593-85 دې ته تاسو وګورئ ان شاء الله امکاني ذاتي باندې زما ستا مناظره نه زما ستا مناظره د تراویح په موضوع ده ان شاء الله مخامخ یو بل ته دلایل وایو د قرآن سنت نه راځه مخامخ راشي یا درته درځمه کوم ځای راته ښې کنی زه درته امن در کوم بسم الله کوي راشي مخامخ راسره کښېنئ چې خبره وکړو درګۍ کې درته ما من نه ورکړی تا راته من درکړی استاذ ته درغلی وم زه ولاړ یم در په موبایل در سره خبرې کوم دا غځې نه ته بیا دوی درغځنه نو په ټلیفون باندې یقین کې زما په خبرو نه کې ته پنځه کسه ګاډۍ کې کښېنئ راشي زه انشاءالله درته به میلاو شو ته راشي هلته خبره وکړو هلته مړه به خبره به ستا صرف کنځل دي زده کړې خدای واورې خبره واوره د نعت الله شیخ مدرسې ته درځو امن مه راکوه بس بغیر د امن نه په بدامنۍ کې درځو تیار یې ویم د شیخ نعت الله مدرسې ته درځو بغیر د امن نه امن مه راکوه ستا په مدرسه کې دې موږ مړه شو درځو تیار یې زه شفیع الله خبرې کوم ته چې ورته بنت لبون وې شفیع الله خبرې کوم د شیخ نعت الله مدرسې ته درځو بغیر د امن نه ستا په مدرسه کې زه مړ شم را اجازت راکړه درځم بېغیرته په خپله باندې زما مدرسې ته نشي راتللی زما په ځای کې یېرېږي بېګا مې تیلا ته ویلي دي ما ستا په کور کې ستا کور مخې ته درځم ستا په کور کې در سره کښېنم ستا په کور کې به ته امن یې ما زر ستا په کور کې مړ شم هغه وایي نه چې ته زما ته په کور کې را شي کور ته را ننوځي زما په کور کې به ما ته امن نه وي ما ویل چې دومره یېرېږي بیا پردي مذهبونه ولې چیلنج کوې مفتی صاحب نه ما موبایل واغستو د شیخ نعت الله مدرسې ته بغیر د امن نه درځم زه دې ستا په مدرسه کې مړ شم اجازت راکړې درشم ویما ویما ته خو غول خوري غول خوري لګیا خبر واوره و غول خوري به غول خوري لګیا کنزل کې د شیخ نعت الله مدرسې ته بغیر د امن نه درځم زه ستا په مدرسه کې مړ شم ویم زه دې ستا په مدرسه کې مړ شم بغیر د امن نه درځم اجازت وکړه شیخ نعت الله مولي صاحب مدرسې ته راځه چې بس خبره صفا کړو ویم دلر کلی مدرسه پرې رستا کور ته درزم په کور کې تیار ما ته امن مرا کوه کور ته درزم کور ته درزم درشم ماجرا اوری ویما ویم د شیخ نعت الله مدرسې ته درزم الته درزم مړ شم ما ته امن مرا کوه بغیر د امن اجازت ته درشم اسې په زول لګیای مناظره کې کنه کې په دې الفاظ راته ویوا ویم مناظره نن کوي کنه کوي دې الفاظو کې خبره وکړه
د اق شرایط موافق نه بس زتا تا زمان امن غوختو بس زتا تا پاغه ځکه امن نشم در کولای راشه زما په کور کې په امن در کوم زستانه دینت الله مورسی دینت الله مورسی په مدرسه کې زستانه امن نه غواړم دینت الله مورسی په مدرسه کې زستا په مدرسه کې مړ شم اجازه ترا کا درشم درشم اجازه ترا کا اخیری خبرو کا فائنل خبرو کا بس اے پایان خبر ادارہ چې دا خبر کې وایي اے پابندی د شرایطو پابندی په قران کې راغلي په حدیث کې راغلي ما او تا په خپل الفاظ لا سواني لیکلي نسخه به کې ولې ناجایز ده به ورکه وې ما د شیخ نت الله مولوی شه په مدرسه کې زمړ شم اجازه ته درشم وې ما خپل خبرې تراشه تختمو وځي خو په کوم ځای کې زه شیخ نت الله مدرسه پرې اوس په کوم ځای کې قضیه درزم زه وخه اوس په دې ساعت درځو وې ام زه وخه په کوم ځای کې درشو د کمبټ مناظر پیدا او مابي پستر کو کې هیڅ شرم نه لري د کمبټ چې یادوي تخپل ځان پورې خندا پیدا غا نظم دینې اوریدلې یم وابي پستر کو کې هیڅ شرم نه لري ته کمبټ چې یادوي تخپل ځان پورې خندا کړې ويم د غره دا څه چل کې ويم درزم اخیری خبره مې تدار بس موبایل دنه کټ کوم په کم ځکه زه وکه و درزم بغیر د امن نه د شیخ نت الله مدرسې ته درزم بغیر د امن نظر استا په مدرسې کې مل شم خبره بس دغه مې تاخیری خبره ده دغه نمبر له زمان نمبر هم سره کوم نظر کوي رابطه وکي کوم نظر نه کوي پردي مزبونه مچلنج کوي کور کې کینې د کزو غندې بنګلي پلاسو کې واچوي والسلام